أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، وأما بعد. ډیرو درنو سپین ګیرو مشرانو، السلام علیکم. اول خو زه په دې ویاړ لرم چې زه د تاسو په لمنه کې روزل شوی یم، او د تاسې د ننګونو، غیرتونو، همتونو، حیاګانو څخه درس اخیسته دی، او د تاسو زموږ د لرونو نیکونو پاکې افغاني اسلامي وینې زما په رګونو کې جریان لري. زه په دې ویاړم. واقعیت خبرې دا دی، غواړم خبره دغه څخه شروع کړم چې تاسې د دې تشویش او تکلیف څخه بیخي لرې کړم، چې زموږ په کور کې څه پېښه شوې ده. تڼۍ دې پکتیا دی یا تڼۍ دی؟ ما ملګرو ته وویل، هدایت مې ورکړی دی چې زه تیبه دی شانواز نوم اخلی، د تڼۍ نوم زه تیم اخلی. دا ځکه چې کدی پې نه شرمېږي، زه پې شرمېږم، تاسې پې شرمېږئ. خدای نه خواسته داسې فکر وکړئ چې زه سبا ته لارسم د پاکستانیانو، نه د مشرانو د هغوی، نه د جنرالانو، نه د میجرانو. پرون ما ته اطلاع راغله چې د دوی د سرحدي کشف د څانګې مدیر شانواز کینولی دی، خبری ورسره کی، تحقیق ترې کی او فرمان ورته ورکوي. که زه دغسې یو څانګې ته، دغسې یو عادي انسان ته پاکستان ته ورغلی وم، کوم پاکستان؟ هغه پاکستان چې د حزب دیموکراتیک خلق افغانستان سره دښمن نه و او نه دی. حزب دیموکراتیک خلق افغانستان موجود نه و چې پاکستانیانو یې تاسو سره دښمني کوله، د افغانانو سره یې دښمني کوله، نه د حزب د یو غړي په حیث، د یو افغان په صفت باندې. ما ځان ته اجازه ورکوله چې زه لاړ سم د چا یو چپاټي خور په پښې کې ولوېږم، بیا به تا ماته ویلې چې ته د ما زوی یې، ته د ما اولاد یې، ته د ما تڼۍ یې، ته د ما مځه یې. د تنی نوم، مبارک نوم مه خرابوئ په دوی باندې. د خروټي نوم په ګلبدین مه خرابوئ. د سیاف نوم چې خروټي پورې مربوط دی، خروټي پرې مه خرابوئ. ستا په وجود کې دلته یوه دانه پیدا سي، ستا د وجود جز دی که نه؟ په پیاز نخلوې، په ملنګ دې، په پیچکارۍ کې بلاخره چې ونسوه، هغه په اصطلاح جرایي کوې، که ونسوه لاس دې ورسره پرې کوې. نو بیا خلک تا ته وایي چې ستا بدن خراب و، تا بد کار وکړلو. نه، ما میکروب ایسته کړلو، ما مرض ایسته کړلو. ما ستا په وجود باندې چې کومه دانه راختلې وه، ستا وجود یې بدرنګ کړی و، هغه مې ایسته کړلو.
او ما ولا کیست کړی دار تاسو قسم خورم زه اوس راځم ټول خبر تاسو تکم وعده نه درکوم چې زه لک معجزه خبرې کوم زه لک نن مفصل خبرې تاسو سره کوم د دې فرصت څخه استفاده کوم او د دې دریګون څخه استفاده کوم یو واری بیا د افغانستان د خلکو سره خبرې کوم د اپوزیسیون سره خبرې کوم د دې میکروفون نه په استفادې سره د تنی سره خبرې کوم چې هلته ناست دی او که په ده کې ننګ او غیرت وي چې دا خبرې زه اوس ورته کوم سړی خو بیده ځي مړه خو هلته دې کومه ګولۍ پیدا کړي وعده درکړې وه چې شانواز یادوم تڼۍ مې ورته وویل ځکه چې د ننګ او غیرت خبره سوه او د شنبې خبره سوه او دا چې سړی پاکستاني ته ناست وي د هغه نه سړی ځان ووزنی او دا خبرې چې زه ورته کوم هغه اوري دې خاطر نه مې بیا د تڼۍ غږ پرې وکړلو چې تڼۍ سه چې پښتون سه چې افغان سه نو دې خاطر نه تاسو ماته اجازه راکوئ چې زه سبا ته تاسې دلته په میدان کې پرېږدم او لاړ شم د پاکستاني میجر دا کوئ دا بیا ماته افغان وایاست بیا ماته وایئ چې زه تاسو زوی وم نو ولې تشویش کوئ بیا ولې وایئ چې زموږ په کور کې څه خبره پېښه شوې ده رنګ به دې زموږه ده چا ته نسو کتی سترګې مو ټیټې دي ستاسې سترګې ډېرې اوچتې دي چې څه لپاره ټیټې دي تاسې وویل دلته چې د دې ارګ څخه څوک نه دي وتلي هغه ارګ نشینان وو زه یې تاسو سره په دې ګلمونو ناست یم د ما دوه کوټې هلته په میلان کې معلومې دي د دې خاطر نه زه ژوندی راوځم زه قصر نشین نه یم زه ارګ نشین نه یم دارک بمبارد کرای دی نجیب ندی بمبارد کرای نجیب نسی بمبارد را ولی ده سر بمباردو ده سر تیاری وی ده سر بمونو ما سر خدایو ما سر ما سر خلکو ما ده خپل مور شده رو رو دلی وی ما د خپل پلار او مور په لمنه کې غیرتونه او ننګونه او د تاسو نصیحتونه او مشورې مې منلې وې دې خاطر نه زه ژوندی پاتې سوم او که خدای تعالی وغواړي د قدرت دپاره نه وایي ما په کراتو کراتو تاسو ته ویلي دي اعلان مې درته کړی دی جهان ته مې اعلان کړی دی چې زه هر څوک چې راسي چې دلته دغه سوله تامین سي په هغه دقیقه حاضر یم چې دې چوکۍ څخه ایستست د قدرت د پاره نه یم مګر خدای تعالی د ما سره زه ته یم چې تر پایه مې ساتي ده او دام در ته یم چې خدای تعالی وعده ورکړی چې ان الله مع الصابرین خدای تعالی د هغه چا سره ده چې هغه صبر کوي هغه حوصله کوي خبره داسې پېښه شوه اوس به د صبر او حوصلې خبرې کوم مګر مخکې له صبر او حوصلې څخه دا خبره هم تاسو ته کوم چې ټوله دنیا لګیا ده په دې باندې تاسې هم په دې کې تشویش لرئ چې زموږ په ګوند کې والا بدي پېښه نشي د خلقي او د پرچمي تر منځ او دی خلقۍ وو او زه پرچمی وم اول جزاګانې ما پرچمیانو ته ورکړي دي تاسې خبر یاستئ مګر زه دا تاسو ته یایم چې د خلقیانو نوم نه دی خلقیان د ما سره درېدلي دي خلقیان د ما سره درېدلي دي زه د دوی د سترګو څخه او د دوی د ارادو څخه او د دوی د غریتونو څخه ځان جاراومه زما د ځان قربانوي د دوی څخه د ما سره درېدلي دي دا یې دې خاطر نه تاسو ته یایم دلته څه حزبي ملګري م ناست دي مګر ټول اواز زما شاید د شپې ټول حزبي ملګري او خلقیان په مرکز او ولایتو کې واوري دی خلقیان نو زه به تاسو ته نقل وکړم چې کله خلق او پرچم بیل سو به د خلقیانو د ګوند څخه یعنې د ترکي صاحب